دا ورور سوال دی وی د دغه قصه چې الله ذکر کوي قرآن کې وي موږ تفسیر کې دا خبره اورېدلې وه د یعقوب علیه السلام تذکره چې الله کوي نو بیا د ابراهیم او د اسماعیل او د اسحاق علیهم السلام تذکره د ټولو شوې ده او الله که ټولو ته پلاران ویلي دي قالوا نعبد الهک و اله آبائک موږ به د یعقوب علیه السلام زامن ووي وی موږ به ستا د رب بندگی کو او ستا د پلارانو د رب بندگی به کو نو پلار خو د دوی یعقوب علیه السلام دی د یعقوب علیه السلام پلار څوک دی اسحاق دی د اسحاق پلار ابراهیم دی اسماعیل چې دی دا خو د یعقوب علیه السلام تره دی پلار خو نه دی الله تره ته هم پلار وي دا مسله کې تاسو یې تفسیر کې موږ ذکر کړو چې ترم پلارانو کې شماري د ورور سره تړي ښکلی سوال راغلی وی بیا سوال دا دی چې تره هم پلارانو په زمره کې راغی نو بیا په تره باندې درواره دا ښځه د همیشه دپاره ولې نه ده حرامه لکه یو کس دی د هغه رواره دی د دې رواره د ښځه چې ده د دې دپاره دغه سړی په محارمو کې نه حسابېږي نو که دا رواره یې مړ شو او سره نکاح کولی شي تره ورسره نکاح تره د دې خاوند یادوم د دې جنۍ تره نه ګورئ په مسله ځان پوه کړئ هغه دغه جنۍ سره نکاح کولی شي ولې او دی هم د پلارانو په زمره کې راځي نو جواب د دې مسلې تاسو به سوال پوه شوئ که نه پوه داسې نه باروځي چې نور مسلې بیان کوي نور ګلونه وکرئ او نوي مسلې راوباسي مسله دا ده بیا دې ته یو تره دی او د هغه رواره دی د رواره ښځه ده د رواره دا ښځه چې ده د دې دپاره د دې خاوند دا تره په محارمو کې نه دی لکه دا د هغه سره مصافحه نشي کولی یوازې سفر ورسره نشي کولی پرده به تې کوي او که دا خاوند یې مړ شو نو هغه ورسره نکاح هم کولی شي ولې او دلته خو د آیت کې الله ټولو ته پلاران وي نو جواب یاد کړه دا اتفاقی مسله ده د علماو په منځ کې دې کې اختلاف نه دی په دې کې چې تره دې د رواره د ښځې دپاره محرم نه حسابېږي تره د رواره د ښځې دپاره په محارمو کې نه دی دا اتفاقی د ټول امت مسله ده لکه ګوره اتفاقی مسله هغه دا ده لکه څنګه چې امام ابن قطان رحم الله ذکر کړې ده وی یو سړی د رور د ښځې سره واده کولی شي چې کله رور مړ شي رور یې مړ شو عدت تیر شو نو دی ورسره واده کولی شي ها یا دې رور یې طلاقه کړه خپله ښځې طلاقه کړه او عدت ختم شو واپس یې نه کړه دا بل ورور سره واده کولی شي که نه شي کولی شي او وی دقه شان تره د رواره د مرګ نه بعد د هغه د ښځې سره نکاح کولی شي او دغه شان ماما د خورۍ د مرګ نه بعد د هغه د ښځې سره نکاح کولی شي اوس یې پوه شوی که نه خو بیا هم سوال پاتې شو ولې ځکه چې هغه د پلارانو په زمره کې ده نو پلار په بره چې داسې ځې دا ټول محارم دي لکه پلار د هغه پلار د هغه پلار د هغه پلار او داسې بره زه آخري کوم چې ته ځې دا ټول په محارمو کې راځي نو تره ولې نو جواب د دې مسلې هغه دا یاد کړي الله رب العزت چې اسماعیل علیه السلام چې هغه تره د یعقوب علیه السلام و هغه په دې آیت کې ذکر کو د پلارانو په زمره کې نو علما وی دا د احترام او د توقیر د لاسه څه د لاسه احترام د لاسه احتراما دا ویلی کېږي چې تره چې دی هغه څه دی هغه پلار دی معنی څنګه چې د پلار احترام کې دغه شان به د تره احترام کې خو د دې نه دا مسله نه راوځي چې په احکامو کې دا ټول یو شان دي
د نکاح مسله، د میراث مسله، په دې کې د پلار احکام جدا دي چې پلار سره تعلق ساتي او د تره چې دي هغه جدا دي. نو پلار ته تره ته پلار ووي، ولې؟ احترام د لاسه. نو دا مطلب نه دی چې بس دی دغه شان پلار شو، څنګه چې هغه پلار دی چې ته ترې پیدا یې، یا ستا پلار ترې پیدا دی یا ستا نیکه ترې پیدا دی یا د نیکه پلار او داسې به راځه. هغوی جدا مسله ده او د تره هغه جدا مسله ده. اوس به ورسېدې که لا نه یې؟ ښه